پیغمبرو تاسو سلام علیکم شیرونه درته درې ویم چې دا بسم دا زابونو نازاد شي مسافر به شیرونو نازاد دا بسم دا زابونو نه آزاد شي مسافر به د جیلونو نه آزاد شي عمران خان ستا مننه ستا مننه عمران خان ستا مننه ستا مننه پښتانه به د غمونو نه آزاد شي ډیر ښه دی عمران خان ستا مننه ستا مننه پښتانه به د غمونو نه آزاد شي نور به نور به نور ګریوان به بوخ کو نه لم دیږي نور به دوی د بارانونو نه اوزګار شي ډیر